کتونکو سلامونه کوم. ملک خان شیرپوست تاسو په خدمت کې حاضر دی. کتونکو ډېر خلک دا وایي چې یاره د کرسۍ جنګ دی او په ګرانۍ باندې ټولې سیاسي پارټۍ چپ دي. نو داسې نه ده. په کرسۍ چې جنګ دی نو هغه پارټۍ ټولو ته معلومې دي. خو په دې ملک کې یو ګوند ټیلپي چې د عمران خان په حکومت کې په هغه ظلم، جبر، بربریت او ډېر زیاتې وشو. رسا رسا یې وویشتل، په سوونو کارکنان یې ورله مات کنډم کړل. او پرون مې د سعد رضوي صاحب یو تقریر کې خبر اورېدله چې داسې کارکنان چې هغه د جیل نه کله رخا شو نو هغوی سره پیسې نه وي، نو هغه ټیم کې ولاړ پولیس والا هغوی ړو سوځېده. وړه کې دونه مینه راغله نن چې څنګه د کراچۍ نه 8 ورځ ده او را روان شوي دي او ځای په ځای پې سرکاري اهلکاران هغوی پې ګولونه شیندي. نو کرۍ یې ورله ورکړه نو دغه ټیم کې څوک ولاړ دی او ویډیو ورله کوي نو دوی له پیسې ورکوي. افسوس افسوس صد افسوس. بیا ګرانو کتونکو یو بل کارکن چې کله د جیل نه روځي نو د هغې نه پس هغه څه کوي، هغه تاڼې ته ځي. هلکه تاڼه کې څه کې زما نه جنډه پاتې شوې ده او زه به جنډه رالم او چې جنډه راوالي نو بیا وایي ختم نبوت زنده آباد. ګرانو کتونکو دغه 20 کلن لیډر چې ډېر کم عمره په 8مه شپه باندې د شپې 3:30 بجې دي اذان چې خلکو له دغه ټیم کې ډېر زیات خوب ورشي او دی په ګاډي کې ناست دی او د جلوس مشري کوي او په دې سوچ کې را روان دی چې زما د قام ته د مسلمانانو ته ارزاني میلو شي، بس د نور توان نه لري چې دوی دا څیزونه واخلي. د هغې مشري کوي دغه 20 کلن او باران او زول او توپان او په دې باران کې هغه لون خوش او د حضور پاک صلی الله علیه و وسلم سره د خپل عشق اخودنه چې تاجد وختي او په دغه ټیم باندې د ټیلپي دغه جلوس د کراچۍ د سند په دغه صوبه کې د سکر په مقام را روان دی. سوچ وکړئ چې د دې نه پس موږ یو لیډر ته مخلصه نه وایو نو بیا موږ له به دې دنیا کې نور اوسېدل نه دي پکار. تیندکونه هم ډېر ووال، ډېر تیندکونه مو خوړل. خو ګرانو کتونکو دې وخت کې دغه ډله د ګرانۍ په ضد روتې ده او 12 روپۍ ورته پټرول ارزان کړل، 13 روپۍ ورته ډیزل ارزان کړل او ورته وی په 1 لیټر کې به تاسو له کمیشن درکوو. دغه مشر جواب ورته څه و چې موږ ته ستاسو د کمیشنو ضرورت نشته. په عالمي منډۍ کې چې څه ریټ دی تیلو موږ ته هغه ریټ ولګوو چې تیل ارزان شي نو هر څه به ورسره ارزان شي. نو ګرانو کتونکو 8مه شپه چې د اسلام آباد طرف ته د قام په غم کې را روانه دغه قافله چې د الله په نظر دی، نه بلډ پروف ګاډی، نه سیکورټي، په دشتو کې په بیابان کې د هغوی هغه راتګ او باران او زول او توپان، یقینا چې دا ډېر خوش قسمته کارکنان دي چې په دغه جلوس کې شریک دي، د قام په غم کې دی او د حضور پاک صلی الله علیه و وسلم سره د خپل عشق هغه ښودنې انتخاب کوي. ګرانو کتونکو دا مې درته د 8مې شپې د دغه قافلې چې دې وخت کې میډیا باندې پابندي، په سوشل میډیا باندې پابندي، ویډیو یې نشي کتې، په لکو خلک په دغه قافله کې شامل دي. د پښتونخوا د دغه کارکنانو تنظیمونو اجلاسونه هم روان دي او چې کله اسلام آباد ته رانږدې شي نو د دې ځای نه به بیا قافلې روانېږي. د ډاکټر محمد شفیق صاحب د ټولو ضلعو تنظیمونو ته هدایت جاري کړي دي چې خپل خپل میټینګونه وکړي او دغه قافلې ته ځان تیار وساتئ. انشاءالله انشاءالله رنګ به وروړي. راتلونکي ارزاني چې راځي دا PDM مې چې راولي نو دې وخت کې د خلکو سترګې ډاکټر محمد سعد رضوي صاحب ته دي، ډاکټر محمد شفیق صاحب ته دي. ګرانو کتونکو دا خبرې
زه ځکه کول غواړم چې په دې خبرو کې ماته سکون راځي. ډېر خلک وایي په ډېرو پاټو هم تیندکونه وخوړل، ډېرو دوکه را دوکه کړو. تر نن ورځې پورې په دوی د مفادو سیاست ثابت کړي، خو راوتلي دي د الله او د الله د رسول په عشق کې راوتلي دي. ظلمونه او جبرونه پې شوي دي، خو په شا شوي نه دي. چا سره اتحادونه نه دي کړي، چا نه وزارتونه د خپل عیش و عشرت او پیدو دپاره نه دي اخیستي، او خو نن راوتلي دي او په دې شپه ورځ دا مزل کوي او لا په سیند صوبې نه اتمه شپه ده نه دي روتی. نو سوچ وکړه چې دا څومره مخلصه دي. ډېره مننه، خوشحاله